دغه بدبخته انسان چې تاسو ته ښکاري دا خپل مور او پلار په څه ووژل. دی چې د مور او پلار یې د ګیم څخه منې کولو خو د بدبخته هلک خپل مور او پلار وویشتل. پلار یې وفات شوی خو ویل کېږي چې مور یې هم وفات شوه. مور یې بیا هم په اخرنۍ صحنه کې ویلي چې زوی مې ماشوم دی او نه پوهیږي هغه ته څه ونه وایي. یعنې د مور زړه څومره نری اوسي د پلار زړه، خو موږ بیا څه کوو؟ مور او پلار وژنو، په هغوی باندې ډزې کوو. ډېر پام ملګرو چې د دغه کار څخه ځان وساتئ، یوه ډېره لویه ګناه ده. که مور او پلار له تا سره ونه اوسي نو ستا ژوند به ډېر نیمګړی پاتې وي. الله تعالی دې زموږ ټولو مور او پلار ته ژوند ورکړي. راځئ چې د دغسې خلکو مخنیوی وکړو تر څو دغسې کار بیا تکرار نشي. ویډیو لازماً شیر کړئ چې دا پیغام ټولو ملګرو ته ورسیږي. زه چې خپله خبر شوم نو ډېر زیات خفه شوم چې یو هلک ولې مور او پلار وژني. تا ته غلطه لار نه ښیي بلکې تا ته ښه لار ښیي، نیکه لار ښیي، درته وایي چې دا ګیم مه کوه. داسې ځوانان شته دی چې هغوی سره د مور او پلار قدر نشته، احترام نشته. دغه وخت په تا هم راتلونکی دی، ته به هم پلار جوړیږي. راځئ ملګرو چې د خپل مور او پلار احترام وکړو. مننه، ژوندي واوسئ.